محترم ورو پوښتنه کړې ده، وایي یو کس یو ښځې سره واده کړی دی، اوس د دغې ښځې چې کوم پلار دی د سړي خسر دی، د هغه بله ښځه ده، نو هغې سره د ده نکاح کېږي که نه، سره دی چې دغه ښځې ژوندۍ ده. نو محترمه د فقې کتابونو کې دا مسله ذکر کړې ده چې داسې دوه ښځې ته په نکاح باندې اخیستلی شي، که چې یو په هغې کې سړی فرض کړي او بله ښځه فرض کړي، که خپل منځ کې نکاح کېده خو دا دواړه هم ته په نکاح کې جمع کولی شي، او که خپل منځ کې نکاح نه کېده نو من جانبین د دواړو طرفونو نه، نو بیا دا ته په نکاح کې نشي جمع کولی. اوس که راشو دې صورت ته چې مثلا یو سړی مړ شو، د هغه نه د یوې ښځې نه لور پاتې ده او بله ښځه دې پاتې ده، نو دا دواړه په نکاح کې اخیستل جایز دي که نه؟ نو دا جایز دي. دا تاسو چې کوم صورت ویلی په دې کې هم دا مسله ده چې داسې نکاح جایز ده چې د خپلې خواښې بن په نکاح کې او د خپله ښځې هم په نکاح کې وي او د خواښې چې کومه بن وي هم په نکاح کې. نو دا ځکه جایز ده که اوس یو طرف ته که دا خپله ښځه چې کومه ده که دا چې د سړی فرض کړي، نو هغه ښځې سره د دې نکاح بیا نه کېږي، ځکه هغه د پلار مدخول بها راځي، پلار مدخول بها سره نکاح جایز نه ده. خو که دا بل طرف واخلې چې دغه کومه د خواښې بنې ده، که هغه چې د سړی فرض کړي او دا د دې سړي خپله ښځه دا ښځه فرض کړي، نو دا د هغې سم نه کېږي، بلکل نکاح ورسره کېږي. او په قدوري کې دا مسله شته، کتاب النکاح کې 135 نمبر صفحه باندې دا مسله ذکر کړې ده چې ولا بأس بأن يجمع بين امرأة وابنة زوج كان لها من قبل. هیڅ باک په دې کې نشته چې سړی جمعوالی راولي په یو ښځه کې او د دې ښځې د خاوند لور د بلې ښځې نه هغه او دا دواړه په نکاح کې واخلي، نو څه مشکل پکې نشته.